په پښتو څنګه کې دا وخه 200 او 50 دا د پښتو پی جی ډاکټران شتون لري د ټول منتظمینو شکریا دا کومه مننه کومه چې هغه په دونه مهمه موضوع باندې چې کم دینو دا کانفرنس را جوړ کړی دی سحر نه چې کومه خبره وشولې هغه ټول هم د دې کانفرنس په غرض مقاصد او د دې په تجاویزونو باندې اړه لري ډېر جامع خبرې وشولې ډاکټر انیب خلیل صاحب چې د پښتو څانګو په حواله باندې کومې خبرې وکړلې هغه زموږ خبرې دي پښتو څانګ عبدالولي خان پوهنتون په استازیتوب تاسو ټول د دې نه واقف یې چې په 2009 کې عبدالولي خان پوهنتون مردان جوړ شوی دی او د نورو څانګو تر څنګ په 2014 کې چې کوم دینو په دې کې پښتو څانګه پرانستلې شوه دا هغه وخت پوهنتون رئیس ډاکټر احسان علي صاحب ډاکټر سهیل صاحب ته چې کوم دینو ذمہواري سپارلې وه او پښتو څانګې خپلې هلې ځلې کولې بیا وروستیو کې زه یې اوس خدمت ته ناست یم پښتو څانګه عبدالولي خان پوهنتون په تیرو لږه موده کې د ایم اے په لیول باندې او بالخصوص د بی ایس په لیول باندې او اوس شکر الحمدلله د ایم فل یو څلوېښت زده کوونکي لري دا اوس موږ ایم فل شروع کړی دی او شکر د یو څلوېښت زده کوونکي موږ سره پښتو څانګه کې دي د څانګو چې کوم زمنګ موجود ده چې د څانګو کردار څه دی هغه خو سارم خبرې وشولې خو زه به په ډېرو لنډو ټکو کې دا ووایم چې دغه یو څانګه اسلامي کالج او او پېښور پوهنتون هغه زمونږه مورنۍ څانګه وه چې هغې دا دومره ډېر بچي وزېږول او نن موږ د هغې د برکته چې کوم دی نو دلته ناست یو پښتو هغه پرمختللې ژبه ده چې دا زه په دعوې سره وایم چې په دونه یوه ژبه کې به هم چې کوم دی نو په مضمونونو کې نه په ژبو کې دومره پی ایچ ډی نه شوي لکه په پښتو څانګه کې دا وخه 200 او 50 دا د پښتو پی جی ډاکټران شتون لري د دې نه علاوه شلکم څلور سوه دا د پښتو ایم فل دي چې هغې ډیګریانې اخیستې دي نو دا یو ډېره لوی ډیټا ده چې دغه د پښتو څانګو کردار دی او دا یې برکت دی د دې تر څنګ که موږ وګورو درزنونه کالجونه په خیبر پښتونخوا کې میش اتو پوهنتونونو کې دا وخت د پښتو څانګې دي او د دې تر څنګ په درزنونو کالجونه دي چې په هغې کې چې کوم دي د پښتو بیس هغه کیږي او په مختلفو عنواناتو باندې پای کې څېړنه د ژبې په حواله باندې کیږي د پښتو مستقبل چې دی هغه شکر الحمدلله ډېر روښانه دی موږ خوشبینه یو چې په سلګونو کالو کې هم چې کوم دی نو پښتو نه خواریږي دا به د عصري وخت چې کوم تقاضي دي په هغې باندې هم شکر دی دا ختلې ده تاسو به وروستیو کې چې کوم دی د 2023 سرشمیرنې کتلي چې پښتو چې ده هغه په د پنجابۍ پسې دویم نمبر ژبه ده او په دې بس په سرشمیرنه کې په مردم شماره کې پښتو چې کوم دی نو په دې منطقه کې ټول نسیوه ویونکي لري او اردو چې د هغه په شپږم نمبر باندې ده نو زمونږ د پښتو ژبې مستقبل چې دی هغه ډېر روښانه دی زه د خپلې څانګې په اړه کوم شکر دی زه ډېر په فخر سره وایم چې زمونږ د پوهنتون چې کومه د مالي ستونزو مسله ده خاص کر د پښتو څانګې په حواله باندې زمنګ پیس چې دی که زه وایم په ټولو صوبه کې زمنګ د څانګې پیس هغه نیم دی بلکې د نشت برابر دی په 15,000 روپۍ باندې او په 15,000 روپۍ باندې څوک د ایم فل او څوک د بیس ډیګری نه ورکي او شکر دی موږ یې هلته کې ورکو د څېړنو په حواله کې موږ ووایو موږ اوس زمنګ لومبۍ بیچ چې دی هغه فارغه شو په مختلفو عنواناتو باندې موږ هلته کې څېړنې ورکړي دي زده کوونکي لګیا دي په ایم پل کې موږ شل موضوعات ورکړي چې زیاتره پکې موږ څنګه چې ډاکټر علي خیل دریاب صاحب وویل چې پښتو څانګ عبدالولي خان پوهنتون د مردان په خوره باندې ده موږ کوشش دا کړی دي چې موږ سره د کرک نم سټوډنټان شته او د سوات نم شته موږ هغې ته په هغه سیمو باندې څېړنه ورکړې ده خو زیاتره په لومبي پړاو کې د مردان په خوره خلکو تاریخ او کلتور باندې څېړنې اجازه ورکړې ده او زده کوونکي لګیا دي څېړنه کوي خبرې ډېرې دي په کار دي چې ډېرې خبرې وشي خو دی وایي چې وخت مختصر دی او زما په خیال چې ګورنر صاحب هم وي را نږدې دی زه څلور وړاندیزونه لرم دغه کمیټې هم ناست سره او زما دغه وړاندیزونه تقریبا د هغې سره به ورتئ
خو بیا هم زه خپله غاړه خلاصوم چې په پوهنتونونو او کالجونو کې دی پښتو دفتری او د خط او کتابت ژبه وګرځولی شي. دا زما یو وړاندیز دی. دوام کوم نوټیفیکیشن چې په وروستیو کې د صوبایي حکومت لخوا کوم چې اعظم خان صاحب کړی و هغه د منعن چې کوم دی لازمي کړی شي، ځکه چې په هغې کې د سرکاري سکولونو دپاره او د شخصي سکولونو دپاره چې کوم هدایت ورکړی شوي هغه د چې کوم دی نو عملي په عملي توګه باندې چې کوم دی نو هغه رایج شي. په خیبر پښتونخوا کې میشته پوهنتونونو کې دی د پښتو څانګې پرانستلی شي، سارم په دې خبره شوې ده. او د دې تر څنګ هغه کالجونه چې هغه په نورو مضمونونو کې د پښتو بیس پړاوی لیکن پای کې پښتو نشته، موږ د دې فورم نه چې کوم دی نو دا یو قرارداد پیش کوو چې په هغه کالجونو کې د هم د پښتو بیس زر تر زره چې کوم دی نو شروع کړی شي. دغه څو خبرې ستاسو مخې ته مې کېښودې، زړه مې غواړي چې نور هم ډېر څه خبرې وکړو، بلکې د څېړنو په حواله که څه هم زموږ مقالې چې کومې دي ډاکټر صاحب وختي خبره وکړله، موږ د باړګلۍ د متفقه املا په نوې املا کې چې کوم دی نو موږ خپلې څېړنې کوو او کوشش زمونږ دا دی بالخصوص زمونږ چې موږ کوم دا نوې د باړګلۍ چې کومه املا ده په هغې باندې موږ زده کوونکي پوه یم کو، بلکې زموږ په نصاب کې هم شته د املا یو کورس برخه هم ده او کوشش دا دی که نوې پکې څه وړاندیزونه راغلي هغه به موږ اکسپټ کوو. فلحال زمونږ چې کوم دی د باړګلۍ په نوې املا باندې موږ نوې څېړنې کوو. د توجه څخه نړۍ مننه. ډېره مننه ډاکټر صاحب.